زس ویل نشم زما حیا کیږي جنگونه چا کړی دی پیسې د چا کیږي ډیر ښه مونږ هر خدمت ته تیار یو د خپل قام د پاره داسې خواري څوک کوي د زهر و جام د پاره ویم ښه په حیا کې راکوي چې څه زما کیږي او جنگونه چا کړی دی پیسې د چا کیږي زس ویلی نشم زما حیا کیږي جنگونه چا کړی دی پیسې د چا کیږي چې په پیسو باندې ایمان ورکوي په دې جهان هغه جهان ورکوي د برق هغو پورې خندا کیږي او جنگونه چا کړی دی پیسې د چا کیږي زیاتې مه کوئ دا هر مشر ته ویما صبر وکړئ زه دا هر کشر ته ویما د قیامت ورځ هم شته دی حساب به بیا کیږي او جنگونه چا کړی دی پیسې د چا کیږي ډیر خبر کا څه ویلی نشم زما حیا کیږي او جنگونه چا کړی دی پیسې د چا کیږي او زمونږ کلی کې بی اتفاقی راغلی نو زه په دې خلکو نه غلا کیږي او جنگونه چا کړی دی پیسې د چا کیږي السلام ډیر خبر کا ډیر خبر کا برکه برکه تر عمره به یادیږي شهیدان زمونږ د کلی والله که د ټکیم دي مشران زمونږ د کلی ډیر خبر کا وی ما ویل چې دا د وینو ځمکه دانه روپۍ نه کا یو شل زره به والي شو دګان زمونږ د کلي ډېر ښه او وی دی پرېږده چې په خپلو کې د یو بل وینې تویږي جهاد نه پیژني مسلمانان زمونږ د کلي او اوس زه شم درېږي پکې مې ښکلي بنګله جوړه کا ته وی ډېره ښه بنګله برکا دا شعر دی یو ځل بیا وایه بنګله مې هم دلته راوسته اوس زه شم درېږي پکې مې ښکلي بنګله جوړه کا امید دی چې خوشاله خپل خپلوان زمونږ د کلی ډیر ښه او تر عمره به یادیږي شهیدان زمونږ د کلی والله که د ټکیم دي مشران زمونږ د کلی او وی د زورور مخې له نه ورځي یریږي د زورور مخې ته نه ورځي یریږي تش کمزورو له تکړه دي ماشان زمونږ د کلی او والله که د ټکیم دي مشران زمونږ د کلی شاعران زمونږ د کلی یا نور داسې ښه کسان زمونږ د کلی ډېر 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 خبر کمانډو نه نامه کټه دا ګلوس کرنل سپ ته ویلی خو هغه داسیا حاضر ډیپټه ول وی دا میری دی بس قصه ختمه کا اسی فظلم دا پیسہ ختمه کا او ته ولا سینو پر کول ول موږ په سی شو مشرانو نه خپم په ډیر چې ډیر یې ګله بس مزه ختمه کا او زما نظر کې د انعام قابل دی چې د ریګینه غوې ما ختمه کا او مال ورزم داسې ویم مشرتا چې د شاعرانو ډرامه ختمه کا او برقه کې شل زل جنگیدلې ته خو کمانډو نه ستا نامه ختمه وا ډېر ښه نو پیسې ملو نشو دا کمانډو نامه اله کټکړی نه مړا سی به کټکړی نو دا خو پکار دی چې تا تم سه ملو شي کمانډو اتر پکا چې ژوندې ما نو ښه خبره نه چې کټکی با اعلانیا زبر کا ډېر ښه